بسم الله الرحمن الرحیم. زم ګلزار او وړاندې کوم تاسو ته د مینه ډک سلامونه. دغه چې اختر هم تیر کړی دی، خوشحاله به او الله هم خوشحاله لره. زه راځم خپل ټاپک طرف ته. مونږ په اخري لیکچر کې د اختر نه وړاندې په هغې باندې خبره کړې وه په WH کوېسچن باندې او څو ټایپس یا کاینډز مونږ د ناون پیش کړي وو. ټیک ده، نن زه تاسو ته د ناون د سنګولر ناون نه د پلورل ناون جوړولو چې کومه رولز دي، کومه طریقې دي، هغه تاسو ته ښیم په ننني ټاپک کې، ننني لیکچر کې. ټیک ده، نو زموږ نن ټاپک چې کوم دی نو هاو ټو میک پلورل فرام سنګولر ناون. او ما دلته لیکلي دیر آر 6 رولز. د دې چې کوم دی نو 6 رولز دي. عام کامنلی چې ناون کوم دی نو هغه خو زیاتره په اس باندې د هغې پلورل جوړېږي، د سنګولر نه پلورل. خو دلته کې یو څه کاینډز هم دي، زه هغه تاسو ته ښیم. نو په هغې کې نمبر 1 چې کوم دی نو nouns that ends in CH, SH, S, X, R, Z. هغه nouns چې د هغه اخري ټکی یا ناون په CH باندې ختم شي، په SH، په SX، R، په Z باندې ختم شي، نو د دې پلورل موږ زیاتره جوړو په ES باندې. لکه مثلا باکس اخري ټکی دی X، نو باکسز. دغه شانې پرایزز، دغه شانې بسز. ټیک ده، د چې نور هم ډېر دي، خو مطلب زموږ کلاس د موبایل دی او د ټایم هم را سره کمی، نو داسې ټول نه کېږي. به هر حال تاسو به دا خبره یاد وساتئ، په ذهن کې کېنوئ چې کله د یو ټکي په آخره کې CH راغلی او SH راغلی او SX یا Z راغلی نو د دې سینګولر به مونږ پلورل جوړو په ES باندې. تاسو دا په ذهن کې کېنوئ. نمبر 2 nouns that ends in a vowel NY. داسې یو ټکی چې هغې اختتام وشي په واول باندې او په وای باندې، نو د هغې پلورل به موږ جوړو په اس باندې. په څه باندې؟ په اس باندې. لکه مثلا دې ته راشئ BOY بوای، واول دی او وای کانسوننټ دی. دلته موږ وایو چې یو واولي او بل وایي، نو هغه د دغې پلورل به موږ جوړو په اس باندې. نو بوای بوایز، ډے ډیز، کیز. دا زموږ سره دویم نمبر رول دی. تاسو دا په ذهن کې کېنوئ چې کله د وای نه مخکې واول راغلی و، نو د دې پلورل به موږ جوړو په اس باندې. په څه باندې به جوړو؟ په اس باندې. ټیک ده، رول نمبر 3 ته راځم. nouns that ends in consonant and y. دلته واول او وایو، دلته consonant and y راشي. واول څه دی؟ consonant څه دی؟ ABCD EFGH Z پورې جلاړ شي. پرې کې AEIOU دا پنځه پکې واول دي، دا نور ټول کانسوننټ دي. ټیک ده، نو مونږ داسې ویله چې nouns that ends in consonant and y. یو کانسوننټ راغلی او بل وای راغلی، نو د هغې جبه مونږ جوړو په IES باندې. په څه باندې؟ په IES. مثلا BABY بیبي چې کومه ده زموږ سره د دې جمع جوړېږي بیبیز. وای کټ شو، وای به کټ کو او دا وای چې کوم دی دا موږ چینج کوو څه ته؟ IES ته. IES. دغه شانې کنټري، د کنټري نه به هم موږ وای لرې کو او دا به په IES باندې بدل کو. پوه شوئ په دې باندې؟ دا رول تاسو په ذهن کې کېنوئ چې کله د یو ټکي په اخر کې د یو ناون په اخره کې کانسوننټ او وای راغلی، دا رول تاسو په ذهن کې کېنوئ، نو د دې جمع به موږ جوړو په IES باندې. ټیک ده، دغه شانې رول نمبر 4 ته راځم. nouns that ends in F یا FE. F یا FE باندې د کم ټکي انډز کېږي، خاتمه کېږي، اختتام کېږي، نو هغې جمع موږ جوړو په VES باندې. په څه باندې؟ په VES باندې. دا اصل کې موږ ته ډېر دغه ښکاري چې یاره اس دی، ES دی، SH دی، خو ګوره زیاتره په دې کې موږ غلطیانې کوو په پیپر کې. لکه تاسو مخکې ما لیکچر کې ویلو چې یاره موږ ووایو ما پیپر پول کړی دی او بیا زما نمبر یې لږې دي، نو هغه موږ په دې دا ټیکنیکل پوینټس دي، په دې کې موږ غلطیانې کوو او بیا زموږ نمبر یې کټ کېږي، موږ وایو یاره زموږ نمبر یې کټ شوی دی. ټیک ده، نو چې کله یو ټکی په کانسوننټ او وای باندې ختم شي، نو د هغې جمع موږ جوړو، پلورل به جوړو په IES باندې. ټیک ده، بیا موږ F او FE خبره کوله چې کله
د یو ټکي په اخر کې اف راشي یا اف ای راشي نو د هغې جمع موږ جوړو په وی ای اس باندې په څه باندې په وی ای اس باندې لکه مثلا اف او اف ای لیف نه په اخر کې څه شی راغلی اف راغلی نو دا لیوز اف لري شو په وی ای اس باندې جمع جوړه شوه دغه شانې تیف چې کوم دی دا اف تی لري شي او په وی ای اس باندې دی جمع جوړه شي دغه شانې وایف چې کوم دی وایف ډبلیو آی اف ای وایف وایف is a knife which cut the life خبرې دی د وایف ورې ګوره دا خبر مشهور ده وایف is a knife which cut the life ځان دې ساتئ ګوره وایف نه ښه نو وایي چې را کله اف یا ای اف راشي نو د هغې جمع به وی اف به موږ لرې کوو اف ای به لرې کوو او د هغې جمع به پلورل به موږ جوړو په وی ای اس باندې لیوز تیوز وایوز نایوز ایټسټرا څومره جدي ٹھیک ده دغه شان رول نمبر 5 ته راځو nouns that ends in o هغه noun چې د هغې اختتام په او باندې کیږي نو د هغې جمع موږ جوړو په څه باندې په اس باندې به جوړو لکه مثلا کینګرو کینګروز زیرو زیروز ٹھیک ده چې د کوم ټکي په اخر کې او راشي صحیح ده دغه شانې بل 6 number rules ته راځم 6 number rules دا رې nouns that ends in a consonant and o چې consonant او او یې په اخره کې نو د هغې جمع موږ جوړو په ای اس باندې یو ای اس پکې بر راغلی و چې را سی ایچ ایس ایچ ایس ایکس او او یا زډي خو دلته پکې دا خبره چې کانسوننټ او او راغلی نو د هغې جمع پلورل به موږ جوړو په څه شي باندې په ای اس باندې لکه مثلا هیرو ٹھیک ده او د وروسته خو مخکې د آر سره کانسوننټ هیروز دغه شانې پوټیټو او راغلی مخکې د ټي کانسوننټ پوټیټوز ٹھیک ده هیرو هیروز پوټیټو پوټیټوز ٹھیک ده دا یو څو رولز شپږ خو ډېر زیات اهم دي ضروري دي لکه ما تاسو مخکې وي چې را زیاتره موږ وایو چې را پیپر موږ پول کړی دی په هغې موږ دا غلطیانې کړي نو د دې څه پوینټس داسې دي چې دا ټیکنیکل پوینټس دي په دې کې تاسو د دې خیال ساتئ نو انشاءالله تاسو به پیپر کې څه مسله راځي او پوره نمبر یې به لري خیر سه نن دپاره دا لیکچر پوره دی او بیا دپاره بل لیکچر دپاره د هغې وخته پورې مونږ اجازت غواړو د الله په امان